من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاسو به یاد شي پریویس کلاس کې مونږ ویلیو کټ کاپی پیسټ صحیح ده نن به راځو مونږ به وایو فارمیټ پینټر چې فارمیټ پینټر څه کار کوي نو هغه دپاره زه راځم ایم ایس ورډ فایل اوپن کوم ایم ایس ورډ فایل چې څنګه اوپن کړم دلته به راشم فار ایگزامپل زه به اینیټینګ ولیکم چې څه غواړم صحیح ده فار ایگزامپل زه به دلته راشم سکول رپورټ ولیکم صحیح ده هغه نه پس به زه دلته راشم ایکسټرا انفارمیشن به راوړم ایکول ټو آر اے این ڈی رینډ بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز انټر دا ایکسټرا انفارمیشن ما راوستل د لول سایز انکریز کوم بولډ به کوم فرنٹ کلر مې ولا ورکو صحیح ده دا هر څه ما وکړو زه تم یاره دله چې کوم ما دا فرنٹ ورکو فرنٹ کلر مې ورکو سایز مې ورکو بولډ مې کو د وان چې ما دا سم اپلای کړ زما دا سټایل ډېر خوښ شو زه هم دا سټایل زه په دې مې اپلای کول غواړم په د ټیکس هم نو زه به دا سلیکټ کړم یا پکې ودرېږم داسې به یا سلیکټ کړي یا پکې ودرېږي صحیح ده چلو ما سلیکټ کړو فارمیټ پینټر باندې به چې کړي کور دا برشې درکړو وایي دا فارمیټ ته کوم لور کول غواړي تم دې پیراګراف لور کړه کلیک به هم هولډ نیولی وي صحیح ده د ماوس ته د لور کړه د عمر اے ٹو زی فارمیٹ ہے دل ہوم ورک ذرا زم چلو اسٹائل ہی چینج کوم صحیح ہے فنڈ اسٹائل دام ورک سن خلی شو زو تم دا ز دین اور لور کول غاڑ میں فارمیٹ پینٹر تم دا اسٹائل دل ورک گور عمر اسٹائل ہی دل ہوم ورک مطلب کہ تو فنڈ یا فارمیٹ را کاپی کول غاڑی نہ بس سرا کاپی کوئی فارمیٹ پینٹر سرا صحیح ہے آئی تھنک تا زما پوائنٹ گیٹ کا وہی سی دے دلتا نہ برا شو فار ایگزامپل اے منگ سارا دے دا دا فنڈ صحیح دے فنڈ سٹائل زو تم دا زپ دی میں اپلائی کول غواړم نو شارٹ کٹ کی سی شی دا دا سی یو کنٹرول سی او کنٹرول وی بو کنا دا تا پارا منگ بیا شیفٹ پریس کو زرا زم او اس کے لگ او سکرین کی بورڈ راول چتا تم خکاری صحیح دے سب ٹائپ کوئی کنٹرول شفٹ او سی فارمیٹ کاپی شو دوانے اپلائی کول غواڑی کنٹرول شفٹ وی ہا کنٹرول وی لیکل پیسٹ کی کنٹرول سی لیکل کاپی کی کنٹرول وی پیسٹ کی کنٹرول شفٹ وی و منگو اس کو گورا فارمیٹ میں سسر کاپی کو کنٹرول شفٹ سی سرا کو مغا فارمیٹ دلور کول غواڑو نو کنٹرول شفٹ وی وی کو گور عمر ڈیزائن ہے دل ہوم ورک آئی ہوپ دس وہ بشی ہوئی صحیح دا نو ان شاء اللہ نیکسٹ لیکچر پہ منگا پہ فنڈ گروپ کی ہوئی صحیح دا تاسو پہ پریکٹس ہو کہ ان شاء اللہ سا مسئلہ بنی ہوئی صحیح دا اللہ حافظ